بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نن نه چې زمون کوم کلاسز دی په کلاس دی په وړ کې هغه زمون سره د پیج لی اوټ کې ده. لکه مثلا زه د یو فارمول په تح باندې سې لیکل غواړم ایکول ټو او ار ای ان ڈی او چھوٹا شیرو بیا چھوٹا بن او بیا سینٹر بٹن یو اٹومیٹیکلی بس تاسو سره په پیج کې دا لیکل چې شي او باندې سره شي. نو چې کله تاسو سره دا لیکل وشو لکه مونږ په پیج لی اوټ کې کار کوو په ټول لاول و تاسو سشل وکړئ چې دا به راواخلئ دا به ټوټلي تاسو سلیکټ کړئ. چې کله تاسو سلیکټ کړئ نو په دې ځایونو کې مونږ له راکلي چې تین مختلف قسم کې کالرز یې مونږ له راکلي. لکه مثلا چې کله ته د یو کالر نه بل ته اوړئ نو اټومیټیکلي ستا سره چې هغه کوم د لیکلو ډیزاین دی هغه ستا سره څه شی کېږي. یعنې دا زمونږ سره هغه ډیزاینونه دي چې هغه زمونږ سره څه شی کېږي چینج کېږي. یعنې تاسو ته په نظر باندې څه شی کېږي دغه دی کاري. تاسو مثلا زو ما شیرا دا افیکس چې کوم کلر دغه دی تیمز دی دا ټول مزیدار دی. بیا د دې نه یو خبر چې دی هغه زموږ سره دی کلرز. اوس کلر ته کوم قسم ورکول غواړي نو دې کې ته د یو انتخاب وکړې. یا ته ویې شیرا زه نیو تیمز ورکول غواړم چې د کوم ته ورکول غواړي هغه ته ورکولی شي. دغه نه علاوه بل دی زموږ سره پانټ دا موږ آلریډي یو ځل په هوم مینیو کې موږ آلریډي ډیسکس کړی دي چې د دې ځګن نه ته کم پنټ ورکول غواړي هغه پنټ ام ته ورکولی شي. بل دی زموږ سره افیکټ. اوس افیکټ زموږ سره دا دی چې دا کوم لیکل تقریبا دی لیکلو باندې څه افیکټ کول غواړي. لکه آلریډي زموږ سره افیکټس د مخکې نه څه شی شوی دی پکس دی. لکه موږ هلته په تیمس کې مو واخیستل زموږ سره په کلر کې دی نو آلریډي زموږ سره هغه کلر دی. بیا د دې نه علاوه دا زموږ سره دی مارجن. اوس مارجن زموږ سره داری چیرې ته کوم لیکل کوي چې یاره لکه په دې جګړې کې یو مارجن داری دلته ورکړلی یو مارجن زموږ سره داری په دې جګړې کې دی. دا لیکل به نه د دې نه دې طرف ته راوړي او نه به دا لیکل د دې سایډ نه دې سایډ ته راوړي. خو که چېرته ته وایې چې یاره داری زما سره نارمل شي ګوره تاسو خیال کوئ زموږ سره په نارمل کې چینجز راځي لږ چینجز را بیا تاسو ګورئ چې کله کوم دا نیرو دی دا به اوس دې غاړو ته ورسي چې په دې باندې کله تکلیف وکړي ګوره دې غاړو ته ورسي. لکه بعض اوقات د شي چې د سړی سره لیکل په وړ کې سیوای او ته چې یاره د پیج هغه سره او دې سره ته څه شی شي ورسي. یا ته چې زما سره لیکل کم دي زو هم چې یاره په دې مینځ کې د صرف راشو نور دې رانشي نو دا تاسو کلیک کوئ صرف دې مینځ کې به لیکل کېږي دې طرف او دې طرف به ویل کېږي. د دغه نه علاوه بل دی زموږ سره میرر. اوس په دې باندې موږ کلیک وکړو نو ګوره زموږ سره به په دې پا دغه سټایل کې شي. دغه رنګ اپس 2003 دی نو بیسیکلی چې کوم زمونږ سره دی هغه زمونږ سره دی نارمل. یعنی په نارمل کې مونږ کار کوو. خو د دې ځګړې نه تاسو مارجن نه ورکول غواړئ نو د دې ځګړې نه هم تاسو چې کوم رایټ مارجن دی په دې باندې تاسو دا کرسر دغه رنګ ونیسئ او په ماوس کې د لیپ سایډ بټن پرې ونیسئ او دې طرف ته څه شی کوي دسي راولئ. ګوره زمونږ سره به لیکل نور هم اوږد شي. بیا ته څه شی وکړه دغه کرسر په دې ځګړې باندې راوله لیپ مارجن دی ته ویل شي دې طرف ته څه شی کا راکینچا وکړه نو ستا سره ګوره لیکل څه چلو شو د یو سر نه بل سر ته ورسېد. دلته کنټرول زیرو وه هغه اوریجنل حالات ته به څه شی شي لاړ شي. نو دا زموږ سره څه شی شو دا زموږ سره هغه مارجن شو. دویم نمبر چې دی بیا په دې پسې زموږ سره اورینټیشن. اورینټیشن کې زموږ سره دوه قسم آپشن دي. یو زموږ سره پورټریټ دی بل زموږ سره لینډسکیپ دی. اوس دا کوم چې زموږ سره ښکاري دا زموږ سره لینډسکیپ دی. او که چېرته تاسو وایو چې یاره او ساري او پورټریټ دی او که چېرته تاسو لینډسکیپ کلیک کړئ نو ستاسو سره پاڼه څه شی شي پلنه شي. اوس دسه سیده دا پاڼه بیا ور سره پاڼه څه شی شي پلنه به دسته شي. یعنې تاسو دا سایز لږ کم کړئ نو تاسو ته به اندازه ولګي ګوره زموږ سره پاڼه اوس څه شی شو پلنه شوه. بیرته په دې پورټریټ باندې کلیک وکړه نو ستاسو سره پاڼه څه شی شي بیرته به رسه پاڼه سیده شي. دغه نه علاوه بل دی زموږ سره سایز. اوس ته چې دا کوم لیکل کول غواړي لکه بعض اوقات داسې چې د سړي سه پیج لیګل ورسی او ته وایي چې دا ټولې لیکایي پیرای شي خو چې په لیټر باندې نو هغه بیا تش ځای په هغه لیګل کې پاتې کیږي. نو دا زموږ سره لیټر دی دا زموږ سره ټیبلایټ دی بیا بل زموږ سره لیګل دی پاڼه به زموږ سره غټیږي. د دغه نه علاوه اگزیکیوټیو دی تھری دی اے فور دی مختلف قسم کې چې کوم سایزونه دي د پاڼې هغه موږ لرا کړي دي. دغه نه علاوه بل دی زموږ سره کالم. اوس په دې کالم کې که تاسو کلیک وکړئ نو یو دلته زموږ سره چې اوس دا موجوده کوم ډسپلی ښکاري نو په دې کې زموږ سره وان دی. دا اوس که زه چېرته په دې دو کلیک وکړم نو زما سره په دې ځګنې باندې یو لاین راشي. یعنی په یو پاینټ به زموږ سره دوه کالمونه شي. صحیح شوله ګوره زموږ سره ولې دوه نه شو. مین وجه دا ده چې هغه کوم لیکلي وو هغه لیکل زموږ سره کم دي. دې کې زه څه لیکل کول غواړم
آر اے ان ڈی او د سی دا فارمولا دا زمون سره دا انټر بٹن اپ سی او بیا پسی ایکول ٹو او آر اے ان ڈی او بیا پسی دا وایا او بیا انټر کا وګوره زمون سره سش شو دا به ته ختم کیږي زوم چیرې په یو پیج باندې ما سره دا لیکل ټول راشي نو وګوره دلته تاسو خیال کاوي ما صرف دلته په کالم باندې کلیک وکړ زما سره د بوک په شکل کې څه چالو شو په یو پیج باندې دوه قسم دا غره اوس کو دا ته تری کول غواړي په تری باندې کلیک وکا نو تاسو سره بچی شي شي دا درې بد سره شي د دې نه علاوه ته وی چې یاره ز لیفت سایډ تر ازم یعنی دې سیټ ته صرف دا لیکل چې راشي کم او دې طرف تر راشي سیوا نو تاسو په دې لیفت والا باندې کلیک وکړئ نو دې طرف ته به لیکل کم راشي دې طرف ته بچی شي شي سیوا راشي یعنی کو تاسو په کتابونو کې هغه اپنډکس لیدلې په هغه اپنډکس سټایل کې ونه کې لکه په دې ځګن کې صرف او صرف ورډز ورکې جو مخامخ دې ته شي شي ویني کړي دا غا تعریف او یو شی بل شی وته کې کړي دین علاوه رائټ انټینډنټ اوس کو په دې باندې کلیک وکم نو دا کم ځای بزما سره دې طرف ته پاتې شو دا سی واځي به دې طرف ته پاتې شي نو زګورای زموږ سره ولې دې طرف ته زموږ سره شش شو سی واځي پیدا پاتې شو دې ځګن کې راځه ځای کم پاتې شو د دې نه علاوه یو بل اپشن هم پکې دی چې یو سالور کالمونو کې راوستل غواړم په 500 کې راوستل غواړم نو په دې مور کالم باندې تاسو کلیک وکړئ ګوره بای ډیفالت سیټینګ چې د سیستم کم دی نو 1 2 3 لیفت او رائټ دی اوس تو چې یو زدا د دوه په ځای درې کم لګې دی ځکه چې تاسو خپل کوي دا د زمو سره درې شو دا تاسو سالور کې ګوره په دې ځای کې زمو سره څو شو سالور 15 کولې غواړي 15 شو زمو سره شپږ کولې غواړي اوکې اوس تاسو کلیک وکړئ وګوره ساس سره به په پیج کې څو دغه شي 1 2 3 4 5 شپږ کالمونه ستاسو سره په دې کې چې شي شو انکلود شو نو دا زمونږ سره هغه د کالمونو طریقه شو چې کو ته په پیج کې یو کالم جوړول غواړي کو دوه کې کول غواړي کې درې په کې کول غواړي کو څلور په کې کول غواړي دغه نه علاوه مې تاسو په دې ځای باندې کلیک وکړئ په تاسو باندې ډیفرنٹ کوي چې تاسو په کوم ځای باندې په پیج کې کلیک کول غواړي خو ته یې پېچ شي کوم بریک کوم چې په کوم ځګنی باندې تا کلیک وکړو او تا کلیک وکا تا ته اوس دې ځګنی کې مختلف قسم کې اپشن درانه چې ته څه کول غواړې لکه ته اوس وېچې راز بیچ پېچ بریک کول غواړم دلته کلیک وکا ساس سره پېچ شي شي بریک شي یعنی دې ځګنی کې دا دې رالې زموږ سره پېچ یو راغ زموږ سره شي شي شو یو قسم لا بریک شو وجه څه چې دې ځګنی باندې کوم لیکای و هغه شي شو د خطر البته ته کنټرول زیډ و پورا بیرته راشي یا دلته تاسو کلیک وکای او به بریک وي او به پیج بریک نو ګوره زمونږ سره به اټ ا ټایم څومره لیکل دي غټوټ دي زمونږ سره د دې ځګن نه یخته چې شي شو یعنی د دې ځګن نه چې یخته څومره لیکل او په دې سیټ باندې څومره لیکل ځکه چې تا په دې ځګن باندې کلیک وکړ تا ویل چې راز پیج بریک کم نو بره چې کم لیکل او هغه سره پاتې شو یخته چې کم لیکل او هغه چې شي شو خطر راکو شو کنټرول زد ویر ته پرېس کړي یعنی په دې ځګن باندې ما کلیک کړو کنه هغه دې نه علاوه بل دې زمونږ سره کالم اوس کوته چرته په کالم باندې کلیک وکړو ګوره ستا سره څه چالو شو صرف او صرف مونږ په دې ځګنی باندې هغه کلیک وکړو دغه زیرا صفات شو باقي مان دي زمونږ سره شش شو د کالم شکل ته لاړ بل دې زمونږ سره په دې کې ټیکس ریپینګ تو وی چیرې زو د یو ځای نه بل ځای ته ټیکس شش کم وي سم ګوره زمونږ سره شش شو په دې ځګنی کې ټیکس ریپینګ وشو کنټرول زد بیرته به واپس شي بے بریک اپ بریک کی چکم دې زمونږ سره نیکسټ پیج اوس کوته وی چیرې دغه لیکل دغه پورې کافی دي زو چې نیکسټ پیج ته لاړ شو ګوره ستا سره څه چالو شو ګوره اقا ځای باندې ساس را پاتې شو څنګه چې په پیج بریک کې تلې ونه دغه رنګ ساس را په نیکس پیج کې اما غا چشې شو د یو ځای نه بل ځای ته لاړې دغه نه علاوه د زموږ سره کانټینیوس وستو چې راز کانټینیوس دې دغه لیکلو غواړ ګوره په دې ځای کې دا زموږ سره شش شو کانټینیو شو دا به تر هغه وخت پورې بل پیج ته ناوړي شو درڅو پورې دا پیج ساس را فل شوه نه یې ډاک شوه در سره نه بل پکې دې زموږ سره ایون پیج اوس ایون پیج زموږ سره هغه دی چې 200 400 500 600 800 د سی نیکل زغوال وګوره سپدی جګری کتاب سره خیال کاوی زمونږ سره دا زمونږ سره شش شو دو نمبر پیش خو نیکل زمونږ سره کم دی او سره اتوماتیکلی بد دی نه به دا شرط تلې 4 نمبر پیش ته مطلب به 6 نمبر ته تلې به 8 نمبر ته تلې دا زمونږ سره شش شو دا زمونږ سره ایون شو اوس 8 کې زمونږ سره شش دی چې اوس 8 ځکه لا کلیک کوم نو 1 نمبر پیج کې به زما سره لیکلي او په 3 نمبر پیج کې به زما سره لیکلي 2 نمبر پیج به بالکل زما سره کمپلیټلی چې شي خالي وي کڼ بیره سره دا په ځدی ځګنی کې کلیک کوم چې کله ما کلیک وکړ نو تاسو د تخیل کوي کور زما سره پیج نمبر 1 لیکل زما سره کم دي په دغه وجه دا چې زما سره هغه دراځي دا کوم اورګه دا ټول ختم کوم
زه ما چیرې دا ما سره په یو پیچ کې شي دا هر څه دا لیکل صحیح شو دا کنټرول سی تکلیف وکړ کنټرول وی کنټرول وی تاسو په دبرې ته د لیکل وکړ نو تاسو په اندازه څه شي کومه ده څه شي نو سلاش ابریکتا په بریک کې به کلیک وکړ په اډ باندې نو دلته تاسو ته کوم هر زمو سره وو په وجه څه شي کنټرول ای سلیکشن یو کا دی وی چې ایون ایون باندې چې کله کلیک وکړ راځي پیج زمو سره څه شي خالی دی بیا د دې علاوه بل له زمو سره په اډ کې په دې باندې کله ما کلیک وکړ نو زه خا دا پیج زمو سره خالی کی دا بل زمو سره خالی شو یعنی څه مساله پکې ده څه ایرور پکې ده نو دا هوجه ده چې زمو سره هغه دا صحیح دی کوم راځي خو په هر حال دا نن تاسو ته په دې باندې کلیک وکړ نو دا دی ورکلی چې دوه په چار ته دي چار نه چې ته دي او په دې ته خیر کوی نو په تین ته دي د تین نه بیا پنځه ته دي یعنی اټ ده زمو سره کله دې نه علاوه کنټرول زد به ته تاسو چې وي زمو سره غړي حالت تر راشي دا په دې کې دي بل دې زمو سره لاين نمبر دا کوم سره ته یو چیرما په لاين نمبر باندې کلیک وکړ چیرې زما سره دا یو شی دا دی دوه تین چار چې کمی آنلاین دی اریو ترې یو تین براش تاسو ته چې نیمه باندې کلیک وکړئ نو وګورئ دلته زموږ سره دا پیج لاین نمبر 1 2 3 4 په اخیره پورې زموږ سره دا ټول لاینونه راغلي دي چې کوم لیکل موږ سیم دی هغه زموږ سره 204 لاین دی کې شي تاسو لاین هم شی ورته دی او چې دی سټارټ ایچ پیج نو وګورئ زموږ سره څه چې موږ دی سټارټ ایچ پیج کې په کوڅه دا چې دا مې یک نه سټارټ دا پیج دا پیج هم زموږ سره دی یک نه سټارټ شو او دا ول دا پیج هم زموږ سره دی یک نه سټارټ شو او دا بل پیج هم را سره دی یک نه سټارټ شو او دا هم را سره دی یک نه سټارټ شو یعنی کا په هغه باندې کلیک وکړو چې لاین نمبر کې چیرې ریسټارټ ایچ پیج اوس کې تو چې ریسټارټ ایچ سلیکشن په دې باندې تا کلیک وکړه چې ګوره ستاسو سره دی ایچ سلیکشن ستاسو سره دا نه چې ستاسو دا په بل دا دا نو دا څو چار شو ستاسو سره دا دغه نه علاوه ته چې را سپریس ټو سپریس پر کرنٹ پیراګراف په دې باندې تا کلیک وکړه چې دې دې کوم پیراګراف او هغه د دې کل شو وګوره هغه چې کوم خالی ځای هغه په دې باندې تا په شش یو قسم لا کریټ شو دا به تا کلیک کړه دا به تا کلیک کړه دې نه علاوه بل دې لاین نمبر وګورئ لاین نمبر ورکول غواړي نو په خپل ته شی ورکول لکه دې ته تا ویل چې را لیفټ ټو رائټ ورکول غواړي او په دا رائټ ټو لیفټ ورکول غواړي دې تا کلیک وکړه او دا چې شی کا اوکے کا او دې چې شی کا ټیکس کا ودین دا کور په خپل موږ سره شکه ما نمبرینګ وغه راځه په دې سیټ باندې وځو موږ سره هغه نمبرینګ چې شیخ بلتا دا دې دې سایت پر وځو نو دا زموږ سره چې شیخ شو هغه لاین نمبرینګ دی هغه اپشن دی چې ته د کم پیج نه کم طرف نه کم طرف اور کول غواړي اتوماتیکلی دا غستا سره شیخ کیږي کیږي بل طرف نو ټول زیرو ها دې نه علاوه بل دې زموږ سره دا زه به ختم کړم بل دی هایبرنیشن هایبرنیشن کې نه بیسیکلی زموږ سره د دې لپاره استعمالي کې چې را کوزي کوزي دا دغه د پاتې شي په دغه ځای کې کوچر په ځای نه لکه مثلا د پدې ځای کې کی وایم چې تاسو ته خیر کوي چې دلته یې لیکلی چې یوز ور په دې ځای کې زموږ سره څه دنه نه دی څه زموږ سره باید څه زموږ سره خبر اوس په هایبرنیشن کې زموږ سره دا اپشن موجود دی چې دا ټول تکې په دې ځای کې زموږ سره دی این جی په کار د شي دا زموږ سره دې زګل لرا کله یو چې کله ته هایبرنیشن کلیک کی نو د دې یوزر یوزینګ نو ګوره یو اس آی براشي او به په دې طرف ته ډیش نشان راشي او این جی چې دا هغه به بل پیښ راشي یعنی کنټینیوس پام کړه تاسو سره لږه د مشکل تاسو یې چې کله یو تکه په یو ځای کې راځي نو تاسو کنټینیوس د سی او ان ټی دا راړي به سي ډیس او نیوز چې کوم ځای هغه په نیکس دغه په لیکل شي نو چې کله تاسو دا کلیک کړئ کنه ته وچی اتوماتیک نو وګوره خیال کاوی زموږ سره خو یوزینګ صحیح ودی ځګن کې تاسو خیال وکړئ ودی ځګن کې لیکلې ده چې ادر او ټی ایچ او دا د ډیش په سیرا نه او دی ای ار دا غارنګي په دې ځګن کې تاسو خیال کوئ ګوره کمانډ ته اوس په دې ځګن کې ټول مراته نو سی سی او ایم ډیش او ایم ای ان ډی ما نو کمانډ دا زموږ سره شش شو د هایبرنیشن هغه خصوصیت شو کله په تا دا اپلای کی کو چرته ان کې ستا سره سیلیکل ذرات لو ناغه با اتوماتیک ریچ شي کی د نیکس پیج تا او نیکس لاین ته شي کی
هغه به ورته یقیناً لا اولي. د دغه نه علاوه بل دی زموږ سره منول، که ته منول کول غواړي لکه په دې جګړې کې ویل کلي دي چې کمان دا ختمول غواړي، منول یې کول غواړي وي ته خدای نور دي. دا د دغه نه علاوه بل دی زموږ سره لکه دا سلو کوم لکه د خدای بلا لیکل دي، نو دا به څه شی کې یا سي کته مسله نشته دی چې هغه د زموږ سره څه شی حاصلی شي تخلي بل دې زمون سره اپ کو دا بالکل کول غواړي، په بالکل یې دا کول غواړي هاي کې نشم اپشن دی دی زمون سره خپل دا کوم څه پاتې دي کلی دي چې هاي په نشم زو چې کبه دي 0.25 دی دا پاتې کې بل څه دا سايز کې بل ته وي چې لیمټ کنزرپټي هاي هاي تنس 2 نو لیمټ دی یعنی لیمټ ہوتا نشته چې دوی چې راځي دوی په دې کار کوم څلور لپاره کوم پنځه لپاره کوم نو تاسو ته لیکلی چې نو لیمټ چې څومره ټوټه دي زمون سره شي شي وایي نو دا زمون سره چې شي شو مارجن تمز کلرز فانت افیکټ مارجن اورینټیشن سایز کالم بریک لاین نمبر او هایپرنیشن په دې باندې تاسو په کور کې پریکټیکلی ښه مضبوط کار ورکړئ. که څه مسله وه تب کې تاسو زمونږ تاسو ته ان شاء الله زه تاسو ډېر څه مطمئن کړم چې ګوره تاسو پریکټیکل کار نه کوئ، ګوره دا به زه کې درایي سبا به ان شاء الله واټر مارک پیج کلر او پیج بارډر دا به دښته نو د دې په وجه د خبرې باندې کافي. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.